قدرمنو سلامونه مو اخلي صابر جان یما او څنګه چې تاسو ته پته ده پېټرول ورسته راځه برخيږي او هر سړی د پېټرول د لاس کم دي نو اکثر موټر سایکل کور پرې دی او په سورلو په گاډو کېږي خو دغه مسله د ځوانانو حل کړی ده د چارجنګ موټر سایکل راغلی دي د چارجر هم دي کله کې راخکار کې نو خبي دا چارجر دا چارج دي او دا سمره دغه دی واټ دي د دې د سپیسیفیکیشنز دي لایک د موږ سره سکوټي ده دا 100 او دا 70 دا چې دا 1200 واټ بیټری ده دې او دا دې چې دا 2000 واټ 100 کیلومتر مزل به دا کوي دا بکی چې فل چارج شي دا وتا سره 80 نه 100 کیلومتر پورې کوي چې اکونومي موډ کې چلوې نو 100 ټو 120 کیلومتر هم در کوي شي دې کې پټرول بيخ نه لګي دې کې پټرول نه لګي او کچر ته بجلی دوه میاشتې نه و نو بیا به دا به چلیږي که نه دا دا تاسو ټرانسفارمر اوس بیا بس دا جنریټر باندې هم تاسو چارج کولی شئ لایک بیټری ده که نه عام بیټری ده تاسو هر چارته او د دې بیټری د دې پټرول او سی این جی مسله را روانه ده پټرول به سواله پاکستان کې نه وي ځکه چې قطر نالی لګیا یو ای نالی لګیا که نه هر چا نالی آلریډي دمره پټرول پرایسز دمره وختل سبا به داسې ټایم راځي چې خلک به پټرول نه لي نه بلې اوس بیا ډي کې تاسو ولې ګرځئ زر تر زره واخلي بس چې آلی وایي قیمت یې څه قیمت د دې 168 دی د دې 168 دی او د دې چې دی 185 دی د دې 185 ولې دی د دې موټر غټ دی دا ها او دې سمره سپیډ کې جات لیش دا کم از کم 60 سپیډ پورې تلی شي دا 80 سپیډ پورې زی او دا چې 120 پورې زی نو چې بیا ته 30 سپیډ کې رواني بیا خو به چارج زر ختم او هغه لپاره دی کې درې موډز دي ما تاسو ته ویل هغه موډ چې تاسو آن کې کنه نو هغه تاسو لا مایلیج کموي بیا او سو سمره ګنټو کې دا چارج کی فل کې 3 ټو 4 اورز کې 3.5 اورز کې میکسیمم دا فل چارج ها صحیح په کومه بجلی چارج کی کنه او په هر بجلی چارج کی دا سو چې په کم ته اورز نه په کومه بجلی باندې بجلی ډیم شنه بیا هغه لپاره دا شیشتا ٹھیک ده دا به برابر برابر صحیح صحیح په دې باندې دوه کس تلی شي کنه یو کس بالکل چې سیټ تاسو ګورئ د دوه کسانو یې نو ها ان شاء الله دوه کسان به دا وړي صحیح خلکو له بس پیغام ورکې خیره خیره بس چې موټر سایکل والی بل سمال نه هر سوال هر څه چلوي چې اوس هر څه دمره ګران دي 225 کې پټرول روان دی او یو یونټ بجلی کې دا هیڅ سم نه دي کنه یو تپوس درنه کوم یو تپوس درنه کوم کته ته زوې ما چې دې فائدې په یو منټ کې بیان کړو بالکل زما تاسو پرون یو سرکاري ملازم دی هغه راته کالو کو هغه ما ته ویل زما خپل کسان دي او هغه راته یې را اسنه وې د دې 15000 ما ته بچتو شو د میاشتې دا د دې فائدہ ده چې یو ملازم سړی له دا فائدہ ورکوي صحیح 10 ټو 15000 ستا چې کوم په بایک ورکې کنه نو هغه ته دا بچ کوي صحیح موبلایل ټیونینګ ګراری ما ته شو چین ما شو دا سیستم پکې نشته دا کلچ پوره پکې نشته دا لکه بس صرف کلچ تار هم چې ما شنو په دیکو بره ما دا هم پکې نشته او دا جوړ کړی تاسو دلته دی کنه دا یونټ چې دی دا فولی امپورټډ دی ٹھیک ده دا وایټ پلاستیک نه جوړ شوی دی بهر نه دی او 5 جل بیټری دی چې چا کیمستري ویلی هغه ته پته لیتیم آیون فاسفیټ څه ته وایي ٹھیک ده ای کی دی کیا بیټری لګیدلې ها او دا چې دی بس دا سي دا کشه ده صحیح زه ډیر مهرباني خوشاله راته اوسې ډیر من نه قدر من نو کدن کوستا سو هغه د پټرول مسله هم دی ملګرو حل کړی دا نو کوشش وکړي چې دا موټر سایکل لازم ځان لا واخلي زه هم ټرای کوم چې زی واخلم بیا په دې ملګرو له هغه د خبر کم کنه ریویو ور کم شي سنگو کنه ټیک ده خوشاله راته اوسې